خلق به یو مشر للاس ورک بس دا بداغوی وٹو نو پخپل زندگی کے و پخپل جن کے دخپل زوی دا پارا دا یزید دا پارا بیعت شوروک اور چونکہ اگر پخپل جم دیو حکومت اخپلو دا حکومت کے سمر والیانو گورنران اگر اخپلو دا فوج سربراہانو مشران اخپلو دا مرحلہ و تریر آسانو عام مسلمانانو دا فتنین او دا انتشار دا بچ کے دو دلاسا دا یزید بیعتو کا مدینہ منورہ کے لعام بیعت نو شوے دے درمیان کے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وفات شو دا مدینہ شریفے والی تیتلا رورا سیدلا جی معاویہ رضی اللہ عنہ کو وفات تے اگر پا شام کیو خطلا خلق و تغگمکا وچے دے وفات تے او دو آئے چے اگر بیمار دے نا جوڑا دے او پا خپل جن کے دا خپل زوی دا پارا دا خلافت او دا بادشاہ بیعت غواری کیونکہ خلق و تدا پتا ہو لگی چے دے وفات تے نو بیا با خلق انتشار جوڑ کی رقم کوا دا مدینہ شریفی چکم گورنر دے والی دے اگا مشورہ اکلا دا خپل نائف سرا معاوین یو سلی رو ایر خراب سلی و مروان دا بنو امیہ قبیلی و مخ کی خسلی و و دا دے گورنرین او دا دے ولایتنا رست بیا دا دے کردار دیر خراب شوی دے بہر کیف دغه گورنر دغه مروان سره مشوره وکړه چې سو کم مروان ورته وی چې په دوو کسو زه یریږم چې هغوی به د یزید سره بیعت ونکړي یو حضرت حسین رضی اللہ عنہ او دویم عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ دا دو کسانو باندې یریږم چې دوی به بیعت ونکړي او باقی خلق به او کی خوق دے دعاو کسو بیعتو نکنو دا نورم نکی وی سو کما وی دا دعال رو غوالا او ورتو آیا چی معاویہ سے ما تا خط را لے گلے دے دا یزید دا پار بیعت غوالی دا بادشاہ نو کدوی در سر آمادہ شو بیعتی او کا خوڑی رخ دا او کدوی انکارو کنو سرونہ تے پاغذ قلم کا نو که دا دواله دی ملکرل نو نور خلق با اوی ریگی نو فوراً با دی یزید سرا دا بادشاہ بیعتو کی او گوری که دی دوالو بیعتو نکنو دا مدینه شریف خلق یا گیر چا پیر نور عرب بم بیعتو نکی انتشار بجوش اگور نر خسلیو نرم دلو حضرت حسین رضی اللہ عنہ رو گفت خودی پویشو دے پویشو چی دا یزید دا پارمان بیعت اخلی او پا دیم پویشو چی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وفات شوے دے اگر چلا عام اطلاع مدینی منوری تا نو رسید لے کوئی چی دا ما غواری نوم دا چل لے زان سر یوسو قسان بوت للاو غی دا گورنر دا محل نا دا دربار نبار ادرو لاوی کما آوازو کنو ما پسی را ننوزے حسن ما تصدن نا مصیبت یا فتنہ جوڑنش کدی سنگ ننوت اگا گورنر ورطاهم اقا خبر اکلا فی ما خودی لرا گفتی معاویہ رضی اللہ عنہ بیمار دے او اگا دخبل زوی یزید دا پارا دا بادشاہ بیعت غواری نو تا میرا بانیو کا واغا سر بیعتو کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پویشو اگا ورطاوی چی ما تا پتا دا کتا ام دیل گفتم او زما دا ہم یقین دی چی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وفات تے وی بس تما دیل را گفتے چی تب بیعت کے وی مالا مشوری لوخ راکا زبا پی سوچو کم مشورا با پیو کم پی دیر خدا حضرت حسین رضی اللہ عنہ تی بار رہو تا گورنر چی بیا دا اغا خپل معاون سرا دا اغا خپل نائف سرا مشورا اکلا دا مروان سرا مروان ورتوی انتہائی غلط دے اکلا کبیعت نکو نو وجلے بدے
نو کدی دی وجلی وی نو نور خلق با یریدلی و طولو با دی یزید بیعت کهو وچی دی دینا بد شو گو بد شو سی قابو کولی نشی او گورنر و تاوی افسوس مروانا تا زما لاس پیغمبر علیہ السلام پا خار کی دا نبی علیہ السلام پا کلی کی دا غد نوسی پا وینو رنگ کول غواری اللہ نا نیرے گی دا دا پیغمبر علیہ السلام خار دے دا نبی علیہ السلام کلی دے دا غد وطن دے او دام پا یقین سر مونگتا معلوم دا چی حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ السلام نوسی دے دا لور دوی دے زما لاس ولی داغ پا وینو باندے رنکم اچھر دا سے نشم کولے بے عقبت والو بے اسے نشی قابو کولے سبای اور پسی بیا استازے ولے گا جی تراشو منگ سرا اگا خپل خبر کے مشوراو کا حضرت حسین رضی اللہ عنہ تی بیا یو شپا محلت واغشتا چی ما تی یو مشپا انتظارو کا زو مشورکم او پا غشپا کی دن ندن مکی مکرمی تر روان شو سمرا دا پیغمبر علیہ السلام دا خاندان دا حضرت حسن دا حضرت حسین رضی اللہ عنہما یا بنو حاشم کی دا پیغمبر علیہ السلام کم خاندانو اگا طول دا شپی او خانو باندے سوارشو مکی مکرمی تر آغلل مطلب ایداو چی دلتاو جنگ او جگر جوڑول او اختلاف او انتشار پیدا کول ندی پکار دا پیغمبر علیہ السلام وطن دے زب بیعت نکوم دی با پا زور را نغواری نو لوی جنگ و انتشار ہوئی نی توی دل دا مسلمانانو بشوروش عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ ہم دا شپے پٹ پا پٹا مکہ مکرمی تزان رو رسو مکہ مکرمہ کی دی یو بل سر مشورے کولے جو سو کو آیا دا دی یزید بیعتو کو عام و خلقو بیعت کرے دے او زی پا زی باندی دا زور حکومت قائم دے شام کے مدینہ شریفہ کے پا بسرہ کے او گیر چاپی رچے نور سمر علاقی دیل تکے تولخ پل فوجی کمانڈران دی دا بیت المال مشران دی فوجی جرنیلان دی بادشاہان والیان گورنران تول دا دری اس منگ دی حالت کی سوکو منگ دا دا بیعت کو امنا مناسب دی ولی زکا چی کم خلافت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو آغدا خلافت ندے دا پیغمبر علیہ السلام خلافت خو طریقہ بداوا چی کم دا رے خاوندان بو او خیار او پوی خلق بو اغیب راجمشو اغیب اخپل منس کے فیصلو کا چی کم انسان دا بادشاہ دا پارا اہل دینو اب بادشاہ کا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بادشاہی و خلافت ام دغا سوا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خلافت ام دغا سوا تروس پوری موروسی بادشاہی نوارا گلے نا حضرت ابو بکر صدیق پل زوے بادشاہ کرے دے نا حضرت عمر فاروق پل زوے بادشاہ کرے دے بلکہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکلا پخ پل جن باندے خلیفہ مقررون یو شورے جو رکلا دے اسو کسانو وچی دا وفات شمنو دا شورا دا سو کسان بکینی او دوی با مشوراو کی چی سوک دا دوی خوخی غری بادشاہ کی ام دا غیق شپگو کسانو کی چی کم دا چا خوخی وی زمازوی عبداللہ ابن عمر بم پکی ناشتی خدا دا طولو تا اعلان کم چی غلب بادشاہ نور کوے اسی مشورت والے خو بادشاہ با غلب نور کوے بیاد آغا نپس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پخپل جندہ سے نجی کرے چی داغ زوی داغ پا زیبان دے ولار دے او داغ دا بادشاہ اعلان کردے دے نہ حضرت علی رضی اللہ عنہ دا سکردے دے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ دے یو مجبورے دا لا صدا سے یو مسئلہ اکڑلا نو پا دے اکابر صحابہ کرام چکم مشرانو طول خپو چی دا مناسب ندا دا خو پکار دا و صحابہ کرام موجود دے دا نبی علیہ السلام مشرانو دیندارو دا پیغمبر علیہ السلام دا مجلس خلق موجود دی دا غی دا خاندان خلق موجود دی نو پکار داو چی غی مشورہ کردے ہو چی کم سڑے دا بادشاہ و دا خلافت اہل وے اگر تب بادشاہ و خلافت ور کردے ہو بل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیثم دا دوی مخ کے پروتو دا دوالو جہان و سردار مبارک فرمائے لیو کہ او زمانہ براشی وے فرمائل دیر جات خفا و فکر مندو دا خوب را پاسید دا اللہ رسول اول خفے پیچھے ما پخپل ممبر باندے
چې دا کم منبر باندې به نبی علیہ السلام تقریر کو په دې خپل منبر یو قوم یاد کړ، هغه قوم الکان مې ولیدل چې د ما په منبر لوبې کوي. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دې تعبیر خو ښکاره و چې یو زمانه کې به کشران الکان برا شیغی به بادشاہی قبضه کی، د حلال او د حرام او د ښه د بد، د انصاف او د عدل خیال به نه ساتي. نو د دې صحابه هم دقه سوچو چې دا اوس کم بادشاہ د معاویه رضی الله عنه نه پس مقرر شو، نو جوان دی الک دی، او د نبی علیہ السلام یو قولمو چې الخلافت بعدی 30 سنه، زمانه پس با خلافت اصل خلافت چې کم د پیغمبر جانشین وی دیر شکاله به چلیږي، دا هغې نه پس به عام بادشاهی شروع شي، بادشاهان به راپاسي، په یو بل به چکونه لګوي او ظلمونه به کوي. دا ټولې خبرې د هغې مخکې وې. په دې وجه باندې حضرت حسین رضی الله عنه، عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه، دې اکابرو صحابو د یزید بیعت زړه نه غوښتو. مشوره شروع وه چې څه وکړو. کوفه چې نن سبا د عراق مشهور ښار دی، حضرت علی رضی اللہ عنہ دے کوفہ کے پاتے کو پاتے کے دا آغا شہید شویم پا کوفہ کے دے، او دا علی رضی اللہ عنہ قبر اغام اسم پا کوفہ کے دے. دا کوفی خلق دا علی رضی اللہ عنہ سر دے لوی عقیدت لر او دے رمین لرلا، نو اغوی خطون رو لے گل او استازی رو لے گل حضرت حسین رضی اللہ عنہ پس مکہ مکرمیتا چی تم ربانیو کا کوفے تراشا، د کوفه ټول خلق ستا په انتظار دی، کوفه ته راشه نو مونږ ستا په لاس بیعت کوو، مونږ تا خلیفه کوو، تا مشر کوو، د یزید بیعت مونږ نه کوو. حضرت حسین رضی اللہ عنہ د خپلو ملګرو سره مشوره وکړه چې څوکم کوفه ته لاړ شم او که نه شم. چې کوم نږدې صحابه وو د پیغمبر علیه السلام ملګري وو، هغې مشوره نه ورکوله، وې پام کوه کوفه ته به نه ځې، مونږ دا مشوره درکو، د کوفی خلق غداران دی، دوکه به در سره وکړي، زړونه به تا سره یې ګورې، د پیسو لالچیان خلق دی، که پیسې واغېشته نو زړونه به تا سره یې او توره به یې ګورې بیا د مخالفینو سره یې، پام کوه دا غلطي ونه کړي. لیکن دومره خطونه، درې غټې غټې بوجې د خطونو یو بل بل دا د پسې راتلې، او دا اعلانات به کېدل چې د کوفې خلق ستا انتظار کوي، ستا په لاس بیعت کول غواړي، او ته مهرباني وکړه کوفې ته فورا راشه، کرانلې نو دلته ممکن د سلانجه جوړه شي. د یو هوښیارتوب وکړه، د خپل د ترزوې مسلم ابن عقیل رضی الله عنه هغې ولېږه، وی ته لاړ شه کوفې ته، هلته حالات معلوم کا، نو کدا خطونه د خلقو رښتې او د کوفې خلق واقعي زمونږ مرسته کوي، او د دې حق مرګرتیا مونږ سره کوي، د دې باطل مقابله مونږ سره کوي، نو ما ته بیا اطلاع کړه زه کوفې ته درځم. ا کدا خطونه دروغي او خلقو کې زمونږ سره د زړه مینه او اتفاق نی، نو بیا م راته ووایه زه کوفې ته نه درځم. مسلم ابن عقیل اړې روګ دا واقع د زیاده ته مختصره ویم. مسلم ابن عقیل لار کوفه ته، او د کوفه خلق ډېر زبردست استقبال وکړو، او زرګونه خلک یې مرګري شو، او دا وازونه به کول چې د نبی علیه السلام د ترز وې زنده باد، ځکه مسلم ابن عقیل دا د حضرت علی رضی الله عنه رواره دی. عقیل چې دی د ابو طالب زوی دی، نو دا د حضرت حسین رضی الله عنه د تره زوی دی، د پیغمبر علیه السلام د خاندان انسان دی. ډېر لوی استقبال یې وشو، او ځای په ځای بیعت ورسره غایبانه شروع شو چې مونږ ستا په لاس بیعت کړو د حضرت حسین رضی الله عنه دپاره، او هغه ته فورا خط ولېږه چې هغه را روان شي. مسلم ابن عقیل چې د خلکو دا ګرمه ګرمۍ ولیدله، د کوفې د خلکو، او دا جوش یې ولید چې دا خلق خو زموږ ټول تابعدار دی، او ټول د نبی علیه السلام په خاندان ځان قربانوي،
یره دا خلق او اوریدو والا خلق نره. دا واقعی دا مونگ دا خاندان مینناک دی، مونگ سره محبت تی، او زمونگ نوریدو والا دی. او یو کس دنه طول دا کوفه خلق پا زرگون دا قبائل و گیر چا پیره چه سمرا علاقه و کوفه او خاص خارنا سمرا چه گیر چا پیره دا عراق دا علاقه وی دا طول پا یو آواز ور سره پاسه دل او بیعتون ور سره شروع شو. مونگ بلکل دا عزیز بادشه نمنو، مونگ دا آغا مقابله که دا نبی علیه السلام نوسه و درول غوارو او فورا درازی. مسلم ابن عقیل که دی حالت تاو قتل یو خط اولی که او پا آغا خط که حضرت حسین رضی اللہ عنہ تاولی کل چه تا میرا بانیو کا فورا دا روان چه کوفه تا. ممکن نه مکه مکرمه که تا تا خطره میلو چه دلتی از خطره نشتا. آغا خو آغا ظاهری دا خلق و آغا مین تاو قتل دا کوفه خلق طول دا مونگ برگریری ایس صبح زمونگ مخالف نشتا او طول پا مونگ زانون قربانی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ تخطر روان شو خو پیاده سفر بلا مزل باو ایخوا یزید تا پتاو لگی دل شام تا اطلاع ملو شوا یا حضرت حسین رضی اللہ عنہ خو مکی مکرمی تراغلی دی مکی خلق مرسل طول والار دستا خلاف او بیا کوفی تا دا ترزویر او رسید مستب ابن عقیل او طول دا کوفی خلق مرسل او دل او بلکی آوازی او در دل نا دا آغا دا پارا بیعتم شورو شو اپویشو اگوی که دا کوفم زما مخالف شی دا مکی خرکم زما مخالف شی او دا خود نبی علیہ السلام نو سیده که دی لگم میدان که او در دل نو دا طور خلق دا دم رستقی و زما باچه خوبیا بربادی که دا ما سوگ دا مقابله که چه دا باچه ایلی راشا زور رکاروالا. نو دا بسریک چه کم گورنر و کوفه سر مخی یو خار دی دام عراق کرا زی عبید اللہ ابن زیاد اغت ایو خط ورو لیگو او اغت ایو فورا کوفه تلرش او دا کوفه خلق پار طریقه چی دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ او دا عبید اللہ ابن دا دی مسلم ابن عقیل نا دا اغت تلد دوی نوارا و پیسی غوالی پیسی ورکا مشرع غوالی مشرع ورکا په پیسو کار نه کېږي او په زور کار کېږي نه چې څوک مخالفی ختم کا مړه کا خدا فتنه ختمه کا. عبید الله ابن زیاد چې کوم د بصرې گورنر او د یزید د طرف نه دی راغی کوفې ته او د کوفې جامع مسجد کې اعلان وکړ خلک یې ځان ته راجمع کړل هغه سره خپل لښکر دی د بصرې نه ځان سره راوستلی جامع مسجد د کوفې لوی جومات کې ودرېده او دا اعلان یو کچه خلق زو یزید چه دا امیر المومنین دی زده بصره گورنری موماله دا کوفه گورنری مراک لده دا آغا خط تی نن نپس زده کوفه گورنرمی او ما تی دا اعلان کرده دی چه کسوک زمونگ برست کئی مونگ اغلا پیسه مور کو اغلا مونگ عزت مور کو اغلا مونگ مشری مور کو او که څوک زمونږ مرسته نه کوي او زمونږ په مقابله کې د حضرت حسین یا د مسلم ابن عقیل مرګرتیا کوي نو بل چل ورسره نه کوو بېده مرګ نه وجنو یې خلک یې ویارول او چاله پیسې شروع کړې. نو نن خدا ور ټول له پیسې دی تاسو دا په عراق کې او په افغانستان کې او ځای په ځای نه دا خلک ولې نن دا امریکی مرسته کوي ورته خپتن د یهود او د امریکی هغه د مسلمان دشمنی ورته معلومه ده دا ورته معلومه ده چې یاره د امریکا او دا یهود زمونږ په دې وطن کې څه کوي خلکو ته پته ده هر څوک ته خبر دي په افغانستان کې څه وکړل په عراق کې څه وکړل د عراق کې به یې دا چغې والې چې یاره عراق چې دی نو دا نوی وصله و ایتمی وصله ده و حتیار ده و سره او معاینکار به لگل که دی معاینکار و سره مدد نکی امداد ور سره نکی و دن ایتمی وصله جوڑه کلی ده و ده کلی ده اغی کلی ده تر ننه پوری ده طول دنیا تا پتا ده چه پیراق که چرته ایتمی وصله خدا چه اسم چاسه پیدا نکلی شو پا خپل اقرارو که و یه رمونگه چه پا کم مقصد پیراق عمله کوله نوی اغا غلط و ایس قسم حتیار پکی نشتا نی پیدا کلی شو افغانستان کې وی ویره وی دا طالبان چې دی
دیوی دا خزو حقوق او عام خلق او تخپل حق نہ ورگی د دس حق ولا ورکا سمرا دنیا تباہ کړه لو سمرا خلق شیدان شو سمرا خزه پګه کونډې شو سمرا بچی ایمانان شو د دې امریکای دا ظلم زوی مچ بچی به منی کی دا ظلم کای ټول پاکستان کې نه ټول دنیا به منی کی دا ظلم کای هر څوک به منی لیکن به امر خلق مرګره اصلا نفرت بده هر مسلمانی دا امریکای سره ولی بیا خلق مرګره دی صرف د پیسو د تمې په لالچ باندې پیسو ور سره لگیا دی ڈالر پہ افغانستان کی تقسیم ہے لگیا دی ڈالر پہ عراق کی تقسیم ہے اگر ڈالر و باندھے ہوا اگر پیسوں باندھے دے دنیا خلق پا خپل قبضہ کے واقع پیسہ خدا سی او شیر ہے قسم دے اللہ دے دمونگ ایمان تا خیر کی یعنی پیسہ کی راشی سڑے بیا دے ایمان نم پی ورتی ری اگر دور دا صحابہ ہو اگر دور دا نیکان و صالحین و اگر تیر شوی دے چیغی با ایمان پا مقابلہ کے دولت او بادشاہی پار سے لاڑی تو کلے اگر دور تیر دے اسے دا کوف چی دیر آگے ہو دا اعلانی ہو کہ بس مشراؤں لے پیسے ورک لے دمرا پیسے تقسیم کرلا چی دا کوفی خلق و خویا دا مسلم ابن عقیل دا پار دا زندباد نارے کو لے او کسا پا کسا گر دے دا لوغب پوگوس وراو او دا دا نبی علیہ السلام دا خاندان دے او دا دا حضرت علی سے بروارہ دے او دا دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا ترزوے دے او پرچارو خطوے ور پسیلی گلی اور آغختے ہو یا ٹولتے پخپلو کورنو کی کہنا استل عبید اللہ ابن زیاد دا گورنر پویشو چے خبر اخو میں سنا سے قابو کلا راگے چے کم دا گورنر ہے محل واغی تو خط او دا آگے محل نا اعلانو کا وے گورا زب یام در تا دا اعلان کو چے مالا دا مسلم ابن عقیل ارض ایکی چیرا پیدا کے کہ چا دی مونگ لرا وستقل میں نام ورکو او که چا مونگ تر دا زیو خو چی دی پا کم زی که ناس تی ناغل میں نام ورکو او که چیم رستا اکرانو دا اگر صدا ام دا غدا چی اگر وجنو پریدوی انا اس تیر امن اقیل تا پتاو لگی دل چی دی خود ما مقابلہ کی دا خدا اعلانو کنو اگر اخپل دا کوفی خلقو تاوی چرا زی ستاسو خما سر ولاری ہے زی چی ورزو اتل لزر تاریخ لکی پشمیر اتل لزر کسان و سر مرگریو مسلم ابن عقید سره 18,000 لگ نظرم نه دو درم نه او ټول را له لو د دیو عبد الله ابن زیاد دغه محل نه گیر چا پیر محاصره وکړه راځه به تاسو زما مرګریه کې دا ختم کو او د سره پشمیر په دغه ځای کې 50 یا 60 کسان دي دغه گورنر سره 50 یا 60 او تل زره د کوفی خلک دیگه چا پیر محاصره شو دغه 50 شپېتو کسانو کې هغه خلک مو چې هغه دوی د قومونو مشرانو هغې ته وی شا به کوشې وځې د محل نه او چې کم خلک د مسلم ابن عقیل سره ملګري دي هغې له پیسې ورکې لالچ ورکې څومره پیسې چې غواړي ورکې وله دا خلک رانه پره کې او پخپله بیا د قلعه سر ته وخته او اعلان یې وکړه ای خلکه زه ګورنر یم ستاسو د یزید د طرف ته مال ہے دا کوفے گورنری راکڑے دا او دا اعلان در تا کم چی سوک دا مام رست تا کئی سمر پیسے چی پکاری ورکوم با دا قومونو مشرے با ورکوم او کچا دا مام رست تا نکلو دا دی مسلم ابن عقیل مرست تا کنو خیری نشتا ما بتا سو ملکی خود در پسی بل لخ کر را روان دی تاریخ لکی چی یا تل زر کسانو او یا یو یوزی یو یوزی یو یوزی یو قسم ور سر پاتے نشو نا غریب دقا سی پا میدان یوازی پاتے شو او اخیره که دیر زیاد تا دا غم و دا افسوس واقعه را خودی ام گرفتار کرد او ری وست او زان تا مخام خود رو او پا دوم را بی درده بانده گرفتار که چی دیه کل گرفتار کونو دیه اوها و دا شونده و دا پوز و دا غاخونه وطل دی نوینی بیده زان تا مخام خود رو تو حضرت حسین را لگلی او دیر دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ په حق کې رستغ اسپور لري د کندلو خبرې وکړي دا ورلم جوابونه ورکړل اغه الفاظ مال مناسب نه دي خو بهر کې سړي ته حکم وک جلات ته د محل سر ته وکړي جواب او الته په تورت سر وها او سر او تنه دوار لارې ته وګورځو چې خلک ته عبرت وایي وی یو وصیت کوم هغه خو مې ومنه کړم وی وایي څه وصیت دی
وی یو وصیت خدا دې زما زما یو وصیت تو بنه باقی ز کته سوی نو بس مړ وجن میں او کار سے کہ خزم ستا پلاس باندھ یاد یزید پلاس بیعت کول نہ غواړم خو یو وصیت میں مانا او یو وصیت څه دې وی یو خدا دې چې زما لاش زما یو رشتہ دار دل تکے اگر تاوالہ کا جمال لاش خخ کی ما دا مرگ نفس دوی ما باندی او سوا دیر ہم دے او سلی قرض دے دا غا رشتہ دار تا دا وسیعت کم چی دا ما غا قرض اخلا سکی او درم زی او خط لی کم دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پنوم باندے لکا اگر تا ما یو خط لے گلے رے او ما وطوی چی دا کوفی خلق زمون دیر تابیدار دے نو ممکن دا چی اگر آروان شوی نو کاغر آگے خدا غال دا کم دے دا کم چی زمون ما سره دې خلکو چې کومه غداری وکړه خدا غداری هغه سره هم کوي دا غت یو خط لېږمه چې ته مهرباني وکا ګورې کوفې ته مه راځه د کوفې خلکو چې دا ما سره څو کل دا حال ستام دی ګورنر هوښیار هغه ډېره ښه ده رشته دار یې ول راوغوښته درې واړه وصیت یې وکړل وی دا دوه به دې ومنو ستا دا قرض به م ستا دا رشته دار خلاص کړي خوښه خپله ده که خلاصوي که نه خلاصوي مونږ یې نه منې کوو دا دویم خبر دی منولی که حضرت حسین تا رضی اللہ عنہ تا خبر دا کرانا که جنگ باو نشی جگلی نبا بونگم بچ وابم بچ او دا دریم خبر دی نمنو چه ستالاش دی خخ کی ستالاش پا مدقا سی پا دی میدان پروتی تا نمن او چه تی که برا قد قلاس تا او اغا ظالم جلات تی سرو او سریم لاندی پریوتا او وجود لیلتا ورکل اغم لاندی پریوتا ازای دومر او چه تو تاریخ لکھے چیز مک لڑا نو دا دخپے دا ڈو کی مات شو حضرت حسین رضی اللہ عنہ تقوا لمبی خطرہ سے دلو دخور طریقے نہیں اسے کہ کوفی خلق کو لمبی ڈیر مضبوط استقبال کرو اگر تخاتور سے چیز کوفی خلق کو زما مرست کئی او زما د طرز زوی استقبال کو او دا عدل او دا انصاف دا حکومت دا پارا زما شاہ چودھری کی زمون نظان قربان ہے پڑے قافلے تے حکموں کو ایزان تیار کے زکوفیت سمر چپ مکم کرم کے مشران اگی والا مشورہ ورنہ کوئی مزہ تردی حد پورے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ ورتوی گورا دا کوفے زم کے تجھے قطعا لاڑ نش دا کے خورے استاد پلار سارا وفان دا کڑے تاسلم گوری وفان کری دا غی خور استارور سره حضرت حسن سره وفا نه کړی تا سره وفا نه کړی مکه وګوره عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ چې کم دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زویره هغه ورته نصیحت وکړ عبدالله ابن عباس دا حضرت عباس رضی اللہ عنہ زویره هغه ورته نصیحت وکړ چې ګوره پام کوا کوفې ته لاړ نشي مزه کوفې ته دا کوفې خلق در سره وفا نه کوي او مم در تمینت که و زاری در تکه و در خوده پنوم در تا قسم چو چه کوفه تا مزه او حضرت حسین رضی اللہ عنہ کوفه تا اراده و چه در خامخازم نو دا سوال پا تاریخ که راضی چه ارکل دی طول و مشرانو دی منه که و دی ولی نمانه که دی ولی نتو ولی پاتشوی باو کنه
داغن یو حدیث ما تر رسیدلی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی پا حرم کی با یو حیوانی یو انسان با یو انسان تا نبی علیہ السلام دا حیوان مثال ورکی یو حیوان با یو داغن دلا سبا دا مکی مکرمی دا حرم عزت بربادی گی نو اسنا قدر مکہ کی پاتش مو دل تا جگڑا جوڑا شی نو دا پیغمبر علیہ السلام دغه حدیث مصداق زونه ګرځو اسنا هغه کزنه شمه چې نبی علیہ السلام دا په حق فرمایي یو شی به چې داغه د برکت نه د حرم تقدس ختم شي داغه عظمت او احترام به ختم شي نو د حرم نه بار که جګړه کیږي دلته به مرا سره کیږي ته وینې تویږي دلته به هم تویږي خو چې کم از کم دا د حرم په عظمت کو نه شي او بارو شي نو خبر او دویم وی ما د شپې خپل نیکه په خوب کې لیدلی دی نبی علیہ السلام اگر آتے و حکم کرے دا اگر حکم بز پاسداری کوم اگر حکم بخام خاز منم اس نتیجہ کا ما سر برابر کیجیے کہ ما مخالف کیجیے کہ زمرا مو پر جم دے پاتے کہے گا وہ اگر سو خوب دے وے نا رخبل نکر راز رخبل جن فاش کول نہ گواڑ دا دو خبریں وے دلی دو خبروں دا وجہ نہ مجبور دے چلی دا مکیو کرنا میں نوزی او درے مخوا کا خبر ہوا کہ دا یزید پلاس باندے دا بیعت کول نہ گواڑا دے خلیفہ دا مسلمانانو نہ دے دے پزور دا خلقو نہ بیعت تخلی خلیفہ خدا غنی کی پزور دا خلقو نہ مشری والی خلیفہ خود چی مقرری کی دا مسلمانانو مشرانو دا مشوری خاوندان کم چی مشرانی اغیب دا غی انتخاب کئی بہر کیف اگر خطونم دا پا مخیو چی کم دا کوفی خلقو ترا لے گلیو او دا مسلم ابن عقیل دا تر دا زوی غلوم بے ختمو چی اگوی چی دا کوفی خلقو خود مارے لوی استقبالو کرازا نو ٹول چی سمر دا نبی علیہ السلام دا نبوت دا خاندان کم کسانو نا اگر ٹول لقافلی پا شکل کے دا مکی مکرمین کوفی طرف تراوان شو بلار چې به کم خلق مخه له ورتل د بده تپوس کو چې د کوفی حال څنګه دی د کوفی نه بسو پراتل غریب او ته وی چې زړونه تا سره دی خو ګوري توري د ابن زیاد سره دی پام کوی د بار پهونه کې واقعي د کوفی د خلک ډیر بد بار خلک دي د کله چې تاریخ ګورم کنه په دوی په مختلف وختونو کې فتنه راغلي دي یو وخت کې فتنه تاتار رااله او د کوفی لوی لوی خلک شهیدان کړل دمر وینی پدی بغداد کے پدی علاقوں کے ابے دلے کہ دا فرات دا دریاب کے دمر وینی ابے دلے دمر وینی کہ ابل اسکون ہوئے کہ چا با گلاس کے پیالے کے ابل آغشتی دے وینی بڑکے ہوئے او کوفہ کے دمر دا دین کتابوں نے پخواہ پا قلم بے کتابوں نے لکل اور ٹول کتابوں نے روڑا لو پا دریاب کے غردول پولے کے جوڑ کے دا کتابوں نے پل جوڑ کر دمر کتابوں نو کہ تاریخ لکی چی چا بخط لکا نو مشوانے بے یولو دریاب کے بے اگا اوبد دریاب راواغشتے نو اگا دمر دا اگا سید الاسا دا اگا کاغذونو دا سید الاسا تورے وے چی پاغی باندے بخل کو خطو نلکل اولویلوی بزرگانو علماء کرامو دیندارو نیکان چی سمرو اگا تول شیدان کلل تا یو دور راگی ولی دے خلقو ظلم کلے دے وہ سمتا سو گورے پکوفہ کے ہو پا بسرہ کے ہو پا عراق کے سمر خلق مری سمر پکے شہیدان کے گی دا ہم اقا اثر دے اقا وجہ دا مخ کے نرا روانا وجہ دے چھ دے خلقو پا دغا زمانہ کے دے نبی علیہ السلام دا خاندان سر دے لوے انتہائی ظلم و زیادتے کر دے لیکن دتا خود تردہ غزوی اقا خط مخ کے ہو مادر توی اقا خوب مخ کے ہو دے برابر روان دے اور بید اللہ ابن زیاد خوص پل تسلط پا کوفہ کے قائم کو خلقی ہوئی اور ان سو کے ملک پل چالے پیسے ورکلے دباو شو خلق لخکر را روان اکلے اور طول لخکر ہوتے حکم ورک پلار باندی چی تدیلار باندی دا تپدیلار دا اور چی کم جائے کم دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ لخکر در تمخ کے راشی ناغ لخکر دی گرفتار کے مالے راوالی او کچر تے دے گرفتارے لزان ندر کئی
نو فوراً تے سر قلم کے او کدی واپس مکی مکرمی تے دی کہ واپس ہی پریم نہ دے پلا روانے مختلف قافلے راضی او دد سر ملاقات کیے گی بالآخر یوزے کی ورتہ مسلم ابن عقیل رضی اللہ عنہ دتر دزوی شہادت اطلاع رو رسید اگر خط چاہ کہ مگر وصیت کرے والا رو رسید خپل قوم کے نو غیر مشورہ کر جس بسکم دا واقعی مونږ نه غلط او شو مونږ خو چې د کوفی خلق ډیر ادباری خلق دا خو به ادبار او خطر دی خدامه را تر د زویلون به استقبال وکړه دا هغه مرګرتیا وکړله او بیا مغه شهید کړ څه به کو اوس پکې مسلم ابن عقیل هم شهید شو دا هغه چې کوم رونه دی دا هغه چې کوم خپل خلق دی هغې وی چې نه اوس خو مونږ خامخا کوفی ته دواړه څه چې کېږي او حضرت حسین رضی اللہ عنہم پا دی سوچ کی دی کہ ما او تے نبی علیہ السلام پا حکم را روان شوے ما پیغمبر علیہ السلام خوب تی ما تا حکم کرے دی مشورہ دا طول خانہ دا نبوت پا دیو شو کما شمان دیو کا خدی دیو کا لوی دیو کا والی چیزو عرص چکی گی وڑے وڑے مارے کی پلا ربان دی کی گی وڑے وڑے مارے کی بالاخر دیر اگدا واقع دا یو زی بل زی بل زی و مشور یو دا غم او دا افسوس یو میدان چه اغا مشهور میدان دا کربلا دی دا کوفه پخوا که ام دا عراق پا علاقه که غیط حضرت حسین رضی اللہ عنہ دی خپل خاندان سر رو رسید او دا تقریبا دواو یا دریو یا کسان دی طول ما شمانو لوی او زنانو نارینا یو خواه دا نبی علیہ السلام دا خاندان قافلہ دا و بل طرف دا ظالمان و جابران و قافلہ دا دا غی مشران دی حر او زہیر دا غی مشران دی پا دیکی اغی سر خبر اترم شورو شوی تا سمز کوفی تا واپس پریده نا واپس ام نشیت لی نا ممخ کی پریده نا مشات پریده سبا کو ای بس یاو لارا دا و غدا دا چی تبا منگل لاش را کے حضرت حسین رضی اللہ عنہ تو یو مونږ به دی بوزو یزید دا او داغه پلاس و بیعاتو کینو خبر اخلاص سره او کدا خبر نه منی نو بل اسلام ستاره پر نشتا نری مکی مکرمه ته واپس پریدو ان دی کوفه ته پریدو او مونږ ته دام حکم نه چې مونږه تا باندې دریاب دوبم بندو او به بام نسکه لوی فوج دی دا ابو عبید اللہ ابن زیاد چی دا کم دے یزید گورنر دے حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورطوی عرص چی کیگی با خودستا دے فوج تے یو تقریر کن کدا خپل فوج دے ما تا کینو یو دودری خبر دی مخی کن باقی جستا اس سخو خیا بکو یو دیر خدا سچی رال رکی ارمانی ہوا یا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پاسے او دے طول قوم تا بے قومہ ما تا مگوره و یزید تا مگوره ازا چا اولاد ده و زده چا اولاد ده یوا دو امدادی که ده پخپل اخوخ کوفی ده نیم را روان شوی ده او تاسو را گفته ما نو که تاسو ما سر غداری کولا نبیام زر را گفته ما ولی خدا دولت او ده پیسی ده نشد انسان پا ذهن که کینه سری نبیار سییری مارتوی به ایمان ده سری نمیری اقوم ورطوی ده فوج اغا لخکر که سمره دیوی تا چه را گفتی مون خونه را گفتی نا اغا دری وارا بوجه خطونی ها تا پا میدان که غردون وی دستا سو خطونه دی او دا غینه به یو یو خط را گشتا دا اغا مشرانو که کم پا دی لخکر که موجودو افلان کشتا وی یو وی دستا خط دی کنه دی وی نه را منه دی دا بل فلان که پا دی ساسو پا دی لخکر کشتا وی یو وی دستا خط دی کنه دی طول خطونه ورطا و قول وی دا منگ دی لکلی چه را گفته؟ من نیر را گفته به هر کیف سخت مقابله دا میاش غالبا چه بگاله و میاش خطلی گمان دا که موریز دا اللہ دی باران لم صبر ور کی خوراتلون که جمان پکی رازی دما گمان دا چه آشورا با میاش تی پتا نلگی خو حکومت و غالبا دی اتوار روز ویلی دا خویا به د خالی ورځ شي یا به د اتوار ورځ شي د عاشورې متعلق څه احکام دي بل جمعه کې به درته ووایم
خدا میاش د دې میاشتې د محرم چې کومه لسمه روځ د عاشورې روځ چې ورته مونږ وایو، په دغه شپه باندې حضرت حسین رضی الله عنه د خپل خاندان سره بیا مشوره وکړه، او خصوصا خپل خور سره حضرت زینب رضی الله تعالی عنها هغې سره مشوره وکړه. لیکن دا ګوره، دا خاندان د نبی علیه السلام او کومه بهادري چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سینه کې پرته وه، هغه بهادري د زنانه او د ماشومانو په سینو کې هم پرته وه. وروره، ته چې په کوم مقصد را روان شوې، هغه مقصد دې څه کړ؟ زمونږ مقصد خدا و چې د حق د پاره ځو او د باطل مرسته او ملګرتیا به نه کوو. هېڅ پروا نشته که ته په دې لار کې شهید کېږې، نو هېڅ پروا نشته، شهادت خو مرګ دی که نه. نو مونږ خو د مرګ نه خلاصېدی نشته، که نن د مرګ نه بشو سبا به مرو، که سبا نی بلوز به مرو، بلوز نی بلوز به مرو. نو خپل بچي سره زین العابدین علی ابن حسین ابیمارم او ماشوم نوجوان کشر هغه سره مشوره کوي، بچی ستا څه خیال دی؟ ای بابا، هېڅ خبره نه ده، مرګ له ورځ مقرر ده. او دا څه خبره نه ده که زمونږ دا مشران تاسو یا مونږ شهیدان شو، نو خو یو ورځ ورپسې وروستو را روانه، په هغې به بیا یو بل سره ملاقات کېږي. که نه، خو تا چې کوم خوب لیدلی دی او خپل نیکه درته په خوب کې څه ویلي دي، بس هغه خو خپل رښتینې ده، هېڅ پروا نشته. بیا د خپل قوم ته یو ډېر افسوسناک تقریر کړی دی، خپل چې څومره د خاندان خلک دي، وایي مونږ خو د حق په لار کې روتې یو، او د عدل او د انصاف د حکومت د قیام د پاره م خپل کوشش دی، او د یزید د ظلم او د بادشاهۍ د نظام مقابله کوو، هغه نه غواړو، دا مقصد دی. او خپل نیکه راته یو وصیت کړی دی، په هغه وصیت عمل کوم، هغې پسې روتې. او د کوفه د ظالمانو خلکو راغوښتې، مګر چې دې را سره دوکه وکړه. خو دا خبره ده چې ما د خپل نیکه او ما ته خپل نیکه نه دا روایت رسېدلی دی چې کوم انسان د الله په لار کې جنګ وکړي، هغه ته شهید ویلی کېږي. او شهید په دنیا کې مړی، لیکن د خدای په نس جمدی وي. نو که مونږ ته دنیاوي مرګ میلو شي، نو دا زما یقین دی چې مونږ به د الله په نس جمدی یو، هېڅ پروا نشته، زمون اخیری انجام مرگ دے. خو کدا شهادت مرگ مونگ تا ملو شی، زمون ملاقات بد اخپل نکس روشی، زمون ملاقات بد اخپل پلار سروشی، او زمون ملاقات بد بدر او دا احد دا شهداء سروشی، چی اگر زمون دا پارا لیر لوی فخر دے. او بے خپل خیمه چی سم روی ناغین گیر چا پیرا اور بلکو، کہ او خندقیو کنو پا اگر کی لرگیو گرد دول اور بلکو، دید پارا چی اصلا سوک بدبختیان دا شاتن حملو کی، نو هغې کې هغه خندق سره خیمې خښې کړې وې، او په هغې کې چې کومې زنانه او ماشومان هغې دېره کړې وې. هسې نه څوک ظلم وکړي او زمونږ په زنانو باندې څوک زیاتي ونه کړي، حمله ونه کړي، او بیا هم د هغې لښکر سره مخ په مخ شو. او تقریبا د نبوت د خاندان چې څومره نارینه خلک و، نارینه سوا د علی ابن حسین چې امام زین العابدین ورته وایي چې دی بیمارو او دې په خیمه کې پروت و، د هغې نه ما سوا چې څومره ټول شهیدان شو، نوبت بن نوبت، او بدبختیانو پرې اوبه هم بندې کړې وې. یو مقام کې چې تږی شو، نو دا آواز یې وکړې ظالمانو، یو تپوس ته نه کوم، وایي تاسو په ما د فرات د دریاب د اوبه بندې کړې دي، وایي دا اوبه خو خنزیران هم څکي او سپي هم څکي، ځکه دریاب نه خو دا ټول حیوانات اوبه څکي. هغه اوبه چې خنزیران او سپي څکي، د پیغمبر په نوسي هم بندې کړې دي، خدای نه یارېږي. لیکن هغه ظالمانو په زړونو کې هغه د پیسې او د هغه مشرۍ او د دولت هغه نشه وه، دا ټول شهیدان شو. او د شهادت نه پس بیا هم پرې نه خاوده، سر یې ترې پرې کړ حضرت حسین رضی الله عنه، او هغه سر یې یووړ عبیدالله ابن زیاد ته. دې وخت کې په مدینه منوره کې یو بیبي د مشکات شریف حدیث دی، هغه خوب ویني، یو دومه نوم یې دې وخت کې ما نه یېر دی، وایي راپاڅېدم، ډېر هیبتناک خوب مې ولیده. څه خوب دې ولیده؟ وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیده، وی دوړې په خاورې په الوتې دي، او سر مبارک ببر دی، او لاس کې ورشي سره شیشه ده، او په هغه شیشه کې وینه ده. وی ما یې تپوس وکړ چې د الله رسول ولې پریشان ہے، څه چل شوی دی؟
ویخته مبارک دی ببر دی وجود باندې دی خور لوتی دی او دا پلاس کی دی شیشه دی ولا دی کسی دی وشهد تو قتل حسین آنفا وی دا حضرت حسین شهادت تازر شوی اومان دا لگا غندی وینم دا آغا آغا وینا را غشتی دا دی بدبختان و زمان و سیم ماف نکل یا آغا بی بی را پاس دا آغا خوب بایان که دا عین اوم آغا تی مو چکم وقت حضرت حسین ندیلانو شید شوی دی سر یولو عبید اللہ ابن زیاد تی مخا مخ کی خو یو خانک کی دا سر پروتو یو چکی را واغشتا و دی پوز دی لیول دا سر برولا سم شوی که نشوی او بیا وی را خلق وی دا حسین رضی اللہ عنہ حسن دیر مشهور و خلق دی دیر خشتا دی وی خلق وی دا خشتا دی دا سی دا دا اغا پا اغا حسن که دو دری خبری اکلی یو صحابی دی مقام که ولارو اغا لاس و لکلکونی و عبید اللہ زیاد ظلم مکو زما دی قسم پا اللی که ردی مخنخ کل مخبل نشتا و زما دی پرب ذل جلال قسمی دا که دا کم شندو لا دا چکر بره ما پا دی خپل استرگو را دوالو جهانو سردار مبارک لی دیر که دا شندی خکل کلی او تا چه کمی پوزی لا غزار را بره دا ما دی پرب قسمی که ما دا نبی علیه السلام مبارک پوزی لی دیر تانه دا لی دیر دا غصی ولی کسیم که دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ اغا خاندان نبوت طول را واقشت او بیغی لسه تحفه تحایف و مرکل مدینه منوری تا رخصت کل لیکن رب العالمین دا عبید الله ابن زیاد نا بدل سوره دې کدن ندن نواغشت یو فتنه کې رب العالمین دې مردار کړ مر شو قتل شو یو بل فوجي لخکر کې یو راوی وی وی زه ورلم سرونه مې قتل وی قسم په الله چې سرونه پراتو پکې د عبید الله ابن زیاد سرم پروتو یو لوی اجدها خامار مې ولیده وی هغه خامار داسې روان دی اوی پای سرونو که نوزی را نوزی یو سر بوینی بل سر بوینی بل بوینی بل بوینی و نیق ورقی داده که گورنه دا عبید الله ابن زیاد پس پی مو ابین که اوی بیا رووتلا اوی بیا ورلا بیا بوین که اوی پس پی مو که دن نیقه خامار ورنه نوز پا حقیقت که پا دیمیاش که دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داده که نبوت دا گلون سر دا انتهای ظلم شوید از مونږ د مسلمانانو د پاره یو ډېر لوی عبرت دی. یو خو مسلمان له دا عبرت دی چې که د چا زوی د چا رور یا څوک په خپله دغسې د یو باطل په مقابله کې د کافر په مقابله کې ګیر شي د هغه د پاره د حضرت حسین رضی الله عنه شهادت عبرت دی. او دویم د حق په د باطل په مقابله کې د حق د مرستې د پاره ودرېدل دا زمونږ د مسلمان د پاره لوی عبرت ښیي. ورونو یو خبر تاسو توکم زمون خلق عموما پا دی وجه پا دی لسم دا شوری پا دی لسم بانده مونگا غم که و سوک پا دی بانده غمونه که و سوک دا غم رازه اظهار که یه روی پا دی روز بانده حضرت حسین رضی اللہ عنہ شهید شوه دی سوک تور جامعه غوندی و سوک جلاغانه که و سوک فریادونه که شریعت که دا طول ارسه گناه دی دسته بنا که مالت تیره جمعه ویلیو یو انسان پا یو روز که شهید شی دار دی خبر نخنی که دار روز سپیره ده جمعه پا روز چه سکمن شو جمعه نسپیره که گی اگه انسان بختور ده که رب العالمین رو جمعه ورکره یا دار رفی پا روز باین سوک شهید شو دا بنوی که دار رفی دار روز سپیره ده نه دا انسان بختور ده که رب العالمین دار رفی خون در روز ولا ورکره دارنگی حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا شهادت تا وجنه بشک داغ شهادت داس شهادت تا چیزویم قاسمان ماتی دینو پا دیو مات شویو کزمک اشلی دلی نو پدی بشلی دلی و لیکن پدی وجه دار وز یا دا شپس پی رکی گی نا دوی بختورو که رب العالمین دا آشوری غنده بختور روز بانده غیل شهادت ورک و دا غیل شهادت تر قیامت پوری مسلمان تا پا تاریخ کی اولوی دروازه کلاو پری خود دا دیر وزی متعلق یو سو ضروری مسائل دی و بل جمعه پا که رازی انشاءاللہ غبر تا بل جمعه ویم صرف دوم ردا چه که چرته دا غی دا روز دا اتوار راتلا دی پا دی روز روجه نیول بهتر دی دلوی اجر و دلوی ثواب دی پکی نبی علیہ السلام و صحابه کرام با دا دی میاشتی پا دی لسمه باندی روجه نیولا و پا اخیری کال چه کل وفات که دنو فرمایی لیوی لئن بقیتو الى قابل لأسومن التاسع
ویک آئندہ کال پاتشم نو زبد لسم سره نہ هم روز امر روزونی سم نو دو روز روزنی ول پکار اغه روزی فضیلت او اجر میں انشاءاللہ آئندہ جمعہ کے درتو ہے یا کہ نور دے روز متعلق کم شرعاً دا سنت اس مسائل دی او کچرتے دا روز دا خالی وا لسما نو بیا جمعہ پر روزونی سے جمعہ خالی اگر روز دا اتوار ونو خالی و اتوار روزونی سے یعنی دا دی میاشتی نا هم اولا سما دور وزی روجه نیول پکار دی مستحب دی اولی روی فیده دا پکی پتا باو لگی چی یرا دا کم روز دا عمومن پا دی که حکومت اما دا چی کمیلانو که اغم رشتی ای زکر حکومت دا شیاغانو پکی خپل دا قصه پسیوی دی پکی خپل امام بارگاهونو که دا جلوسونو باسی نو آغی ام پورا کوشش کهی چی اصدی روز لسما کم ایو دا نو با هر کیف چی کم لسما روزی نو آغا لسما روز و نا هم روز دور وزی کوششو که نفلی مستحف ثوابی روجو نیسی دیر لوی فضائل و برکاتی دی بل جمعه که در تبایان بکم پا جمعات که در سوره یاسین ختم و پا جمعات که زانون کل یو بل گوتونو که در سنگ دیدی بارک بارانو دریگی و کنا در زمان در صوفی حضرت و طریقه در ای بزرگان سو قرآن حکیم که اپا حدیثو که ردی ذکر نشتا و زمان در صوفی و حضرت و طریقه در بعضی کتابونو لکلی دی چی باران نو ادری گی سلور کسان سلور گوٹونو کی ادری گی قبلی تا دی مخ کی یو کس سوره یاسین شروع کی چی مبین تا رسی گی ناغی دی بانگو ہوئی سلور وار بیا دی بل مبین تا رسی گی بیا دی اگر سلور وار بانگو نا ہوئی وچی دا سمر مبین دی پا دی باندی دی دا سلور کسان بانگو نا ہوئی پر وردگار با باران ادری و ما دا توی نا قرآن کی حدیث کرشتا و نا پا حدیثو کی ذکر اشتا دی دا دا مونگ دا دی بزرگان و صوفیو یو طریقه دا او زما په خیال چې دا لازم او فرض یې ګڼل نه دي په کار او که یو سړی یې کوي چې یرک رب العالمین اسیم بانک کې ډېر لوی خیر دی او سوره یاسین هم د برکت صورت دی نو بهر کې ممکن ده چې الله تعالی پې باران ودرئ اجامې دعا وکړئ دغه شهداو دپاره چې دا کم تکلیف او کم ظلم په دغه خاندان نبوت باندې شوی دی پروردګار یقینا که مونږ دعا کوو که نه کوو د هغې ارواح واقعي د شهدا او روحونو سره مرګري دي خو الله تعالی دې داوی ارواح دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د نورو شهدا او سره مرګري کی او پروردگار دا چې چا ور سره ظلم او زیاته کړی دي رب ذل جلال دې غیر سخت سنگینه سزا او سنگینه عذاب دې پروردگار ورکی او دې دا شهادت رب العالمین تر قیامت پورې د مسلمان د پاره د خیر او د سعادت ذریعہ وګرځولې کی نور کې څومره شهیدان په مقدس مکه د کافرانو په ضد کې را روان دي الله دې د ټول شهادت د شهیدانو د شهادت د وینو د برکت نه زموږ د مسلمانانو مجاهدین کامیاب کی څومره مجاهدین چې په مقدس مکه دی الله ته کامیاب کی او څومره کافران یهودان امریکایان د هغه مرګري پروردګار ته وتا لاول وته د هدایت دعا کو الله د اسلام هدایت نصیب کی او کله په قسمت کې نه په خپل قهر او غضب تباہ او برباد کی دو کېری باران د پاره خصوصا د کباران واقعي باران خدای الله رحمی او رحمت وی او چې کله زیات شي بیا د الله قهر او غضب وی نو رب العالمین پچا ظلم او زیاته نه کوي خدا زمونږ د ګناهونو او زمونږ د اعمالو نتیجه ده مون خلق زکات نه ورکو د خپل مالونو مون خلق د ظلم نه منې کیږو هر انسان بچی په پلار باندې او پلار په بچو باندې گاونډي په گاونډي باندې او یو بل سره ظلمونه او زیاتی شروع دي زکاتونه څوک نه ورکوي بد عملي فحاشه شروع دي نو دا د هغې زمونږ د ټولو اعمالو نتیجه ده چې دا څومره باران شروع دی او الله تعالی دی دا باران په خیر او په برکت باندې ودري نه تاسو یقین وساته که دا باران هم دغه جاری پاتې شي نو څومره کچنه چې پخې کوټې نه ټینګيږي او بلکې پرون خو زما ذهن کې پرون داسې دا سوال کوم یم پروردګار په دې وخت کې زلزلہ مراولې یعنی که زلزلہ په دې وخت کې رااله یقین وکړه چې دا کچو پخې ټولې به غورځوني نو دا د الله قهر دی د الله غضب دی په مسلمان باندې تاسو ولیدل په انډونیشیا کې په لکونو مسلمانان شهیدان شو مانه یا تاسو کو ودا کافر الله نه وجنی اده مسلمانان وجنی دا ولی ما وی چې کم سړی زوی او پردی دواړه په جګړه شو نو خيار سړی خپل زوی وای پردی نه وای خپل سزا ورکی خپل ورکی نو اخرت خاتم نه مسلمان دی خو په دنیا کې چې کوم فحاشو کوم بدعمله روانی دي نو کم از کم دنیا کې به رب العالمین دی خپل مسلمان له سزا ورکی کافر او اخرت نشته او د مسلمان اخرت شته دی نو رب العالمین دې موږ خپل قهر نو ساتي یا الله موږ د غضب نو ساتي الله د موږ د اعمالو د وجه نه که دا باران په موږ وي پروردګار موږ د خپلو ګناهونو توبه واسو الله دا باران بند کې یا الله ته بند کې یا الله ته باران د صبر ورکې او پروردګار دا خپل وطن او دا خپل مسلمانان دا خپل حیوانات دا خپل غریبانان
پروردگار دې خپل غضب او دې خپل قهر نه محفوظ کړي. که څومره مریضان دعا وته وکړي چې الله ولې شفا ورکړي، څومره قرضداران دي رب العالمین دې قرضونه خلاص کړي، څومره مسلمانان حج له تللي او یا هلته پاتې دي یا راغلي دي، دعا وکړي چې د ټولو مسلمانانو الله قبول شوی حج نصیب کړي، چې کوم هلته ایثار دي الله دې په خیر وعافیت رو رسولي کړي، او زمونږ رب العالمین د بیت الله حج نصیب وګرځولي کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. گران و محترم و اوریدن کو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب آفت و رمزی پیوسل اوسل ویخ تم نمبر 61 کی تاسو د حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ د شہادت واقعہ او اوریدا دا بتا ستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے د ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعه تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه تر لاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 255-29-12. خدایا نورانی گی دا دنیا د سنگ بادا قتل امامان شو اے دا جنت حرستا دا خندا و پچا دا قتل امامان شو حکم دا یزیدو ور پسی لار العمر شمر اس بشید حال اے سامع پزویر زور خبر نو دوارو ظالمانو ور پسی تڑل ملادا قتل امامان شو دوار ظالمان ور پسی اوت لخکر سرا جنگ کشورو خلقا نو سود پیغمبر سرا تولو اتیا زرا ترن ڈک کر بلا دا قتل امامان شو اے دا جنت حرستا دا خندا و پچا دا قتل امامان شو خدایا نورانی گی دا دنیا دا سنگ بادا قتل امامان شو تولو اتیا زردا لخ کر دا یزیدیانو بل طرف تا دعاو یا تولی دا حسن یانو نہ رز جنگ و اسمہنن کی غوغا دا قتل امامان شو نہ رز جنگ لا علاج ما سمال شو خلقا دا دخمن دلا سہلتا شہیدان شو سریوینی بہیگی سکین ہم پجڑا دا قتل امامان شو سریوینی بہیگی سکین کمی ارمال درور او دا تگش بل پسیرا گی خفگان درور عرش وحی ٹالو ندا حسین تنا جدا دا قتل امامان شو خدایا نورانی گی دا دنیا دا سنگ بادا قتل امامان شو اے دا جنت حرستا دا خندا و پچا دا قتل امامان شو گور پاک رسول پوگو خپلو گرز ویوا عرش وحی تالونا فرختو پہرانی اکڑا اے دا کوفی خلقتا سسم ربیمانی اکڑا گورا ددی زیاتا بلکو منا روادا قتل امامان شو اے دا جنت حرستا دا خندا و پچادا
قتل امامان شو خدای نورانی گدا دنیا د سنگ بادا قتل امامان شو اے د جنت حرستا د خندا و پچادا قتل امامان شو گور پاک رسول پوگو خپلو گرزوی وا دریغا چی علی وی دخمنان بی جڑویلی وی سوک مشلا چارا دلا چارو بر خدادا قتل امامان شو خدایا نورانی گدا دنیا دا سنگ بادا قتل امامان شو اے دا جنت حرستا دا خندا و پچادا قتل امامان شو سوک مشلا چارا دلا چارو آیا لارسدا جندا عزاد ایدے غلامی دا چا پکار سدا افعلی حیدر مرک دا دا سجن حیادا